السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدر منو الله جل جلاله دی وکش در دی وخت پوری ټول روغ رمټ خوش خوشاله است او مخته الله جل جلاله په اسلام کې دنه د صحت زندگی در لره در کې. محترمینو په تیرو درسو کې په یو درس کې می درته دا درته شوولې و چې په ډا بډیشن سی 6 کې مر ریکارډ څنګه وکو او هغه بیا څنګه سی وکو او هغه طریقه می درته شوولې او په بل درس کې می بیا دا درته شوولې چې ملګرو غشتنه کړي و چې زمر په ډا بډیشن سی 6 کې ریکارډ نه برابرې ژوند کارډ می هم ورته تړلې دي هغه طریقه می هم درته وشول. محترمینو نن په دې درس کې دا درته شایم چې په ډا بډیشن سی 6 کې چې مر ریکارډ وکو بیا په نی ریکارډ کې مر یو ځای کاټول ریکوي یو ځای دوه واره یږدو یو ځای ګر سره یو مخ دی وځه سره خو بل ځای یږدو دا موږ څنګه وکړو. نو محترمینو که چیرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د ژنګولې یا بیل علامت ووهئ چې زموږ هغه ویډیوګانې چې موږ یوټیوب ته اپلوډ کوو چې در تاسو پورې په ډېره چټکۍ او ژر در ورسیږي چې تاسو فایده ځین واخلئ. ورځو د ویډیو د شروع کولو په لور باندې ډا بډیشن را خلاصوم. ډا بډیشن چې مې را خلاص کړي دلته مې د ریکارډ طریقه درته ښوولې او خو بیا هم زه اوس ریکارډ شروع کوم. هغه د دې دپاره چې په دې ریکارډ کې بیا موږ کټایي کوو یو ځای اړوو بل ځای ته یو ځای پرې کوو یو ځای ګر سره ختموو یو ځای دوه واره ږدو دا نعتونه چې ویل کېږي. بعضې ملګري یو کسر یو وار ووایي یو کړی یو وار ووایي بیا دوه وارې ښوول غواړي یا دغه کسر په پای کې ووایي د پای کسر سر ته اړول غواړي د سر کسر خراب وي. نو په دې کې به اوس دا ترتیب درته وښیم. دا ریکارډ دلته سټاپ کوم معنا دروم دا چې مو ودراوي پر دې ځای باندې اوس په دې کې موږ یو ځای خرابوو موږ څه خراب سوی دی زیات سوی دی خبره زیاته کې راغلې دغه ځای باید اوس موږ څنګه کاټ کړو. دا ځای اوس وبله دا ځای زه اوس داسې سلیکټ پر راولم. سلیکشن پر راوستې په کیبورډ کې د ډیلیټ بټن هم لیکلې ده په هغه باندې هم لیرې کېږي او که په هغه باندې نه وي په موس کې بیا دغه راسته کلیک ولګوه استا کلیک چې دوه لګیدل ته ډیلیټ لیکل دي په دې باندې لری کیږي دا چې دوه سوی ا دې لیرس او دغه ځای اوس ما سه په خدای کې خراب سو اوس بیا زدا څنګه را ګرځوم. اوس بیرته په کیبورډ کې کنټرول زد بټن درته شم. کنټرول زد کنټرول بټن ونسه زد ورته ونسه بیرته را وګرځیدي او دا د بټنانو ترتیب چې دی دا ما تاسو ته په ډا بډیشن 3 کې درته شوولې و چې دا بټنانو ترتیب دا دی. اغه که چیرې چانه وکټلې هغه د دې ویډیو په ډیسکریپشن کې وګورئ هغه لینک هم پروت دی هغه چینل کې تاسو هغه ټولې ویډیوګانې کتلای شئ. د ډا بډیشن 3 ویډیوګانې هلته پرتې دي هغه وګورئ. خو دغه د کیبورډ مسایلې ډېر ترتیبات په هغه کې ما کارولې دي هغه برابر دي. نو محترمینو دغه ځای چې اوس د دې ځای سمجھ دادی ختم کړئ ډیلیټ مې کړئ مسح مې کړئ دادی ډیلیټ بټن پرو والا. نو اوس په دې کې دغه ځای وز مثال دغه زره اخمه په سر کې لګوم بیا به څنګه وکم. په کیبورډ کې کنټرول سی بټن وهل غواړي او په موس کې دلته چې دا راسته کلیک دی ولګاوي را شواس وی دلته کټ لیکل دی کټ دا کټ به پرو وز دا ختم سو دی زه وز غواړم چې دا په دا سر کې ولګوم بیرته بدل تر سی کلیک به ولګه بیا به راسته کلیک ولګه دلته به پیسټ ور سره وای پیسټ بیرته غدل ترالی دا پیرش بیا دی بیا په کیبورډ کې په کنټرول وی بټن سره راځي. کنټرول وی کنټرول چې دی ونیول وی ور سره ووه هغه په دې ځای کې راځي دا یو او بل زه یو کړی راخم د نات یو کړی د دوه واره یږدم دوه واره یږدم مثال دغه سلیکټ پر لګېدلې دي دا کړی دی دا به دا رقم به سلیکټ زه ولګوم دا د سلیکټ چې ولګېدې اوس به رسته کلیک ولګوم کافي به ووم دا مې کافي کړي اوس دا دوه واره یږدم وز مثال دلته بیرته دا هم بیرته دوم پلاور سره ایږدم وز به بیرته بیا رسته کلیک ووایه دلته بیا پیسټ لیکلې دي پیسټ مې ووایه دا وز دوه واره سو دا دا او بل په کیبورډ کې کافي چې دا هغه کنټرول سی کافي ده او کنټرول وی چې دا هغه پیسټ پیسټ ما درته وښوي وز کافي مې درته وښوي په کیبورډ کې هم درته وښوي خو هغه ما درته وویل چې زما په ډا بډیشن 3 کې چې کم درسونه دي په هغو کې دا د کیبورډ ترتیب ټوله مکمل سته تاسو بیا کتلی شئ چې هغه دغه ته ورسي چینل ته ورسي دلته لاندې په ډسکرپشن کې وګورئ هغه لینک پروت دی هغه چینل ته ورسي هغه چینل څخه تاسو هغه کتلی شئ په هغه کې ټول مکمل درسونه د ډا بډیشن 3 پراته دي هغه تاسو که چیرې چا نه وي کتلي یا پایده چا نه وي ځینې اخیستې د هغه څخه هم پایده تاسو اخیستلی شئ نورو ملګرو ته هم ورکولی شئ او دا ځای چې اوس کافي سولو دوه واره کښېښول سولو او په دې ځای کې بیا موږ یو کټایي چې کوو هغه طریقه مې هم درته وښووله چې په کیبورډ کې ډیلیټ بټن ده
او دلته په موس کې راست کلیک ولګوه ان بیا راشه واسه ډیلیټ پرو دا ځای ختمي دا ځای ختم کی. یو ځای په غلطی کې درڅخه ختم شو، یو ځای دی په غلطی کې دوه واره کرش وي، هغه طریقه م درته وښول چې کنټرول زد بټن وو بیرته راګرځي په کیبورډ کې کنټرول زد بټن وو بیرته راګرځي او یو مخه ته دغه ځای د دې ځسه کټ کړي په موس باندې خو دې کټ و پیژن دی دلته په کیبورډ کې څنګه کټ کړي په کیبورډ کې کنټرول ایکس دا اوس کټ، کنټرول وی دا بیرته پیسټ شو، کنټرول سی دا کاپی شو، کنټرول وی دا بیرته پیسټ شو، کنټرول وی بیرته پیسټ کیږي. دغه د کیبورډ ترتیب شو، دا د موس ترتیب شو. په دې ترتیب باندې تاسو ټول نعت یا ټول بیان یا ټول تلاوت ټول دا رقم برابرولی شئ چې یو ځای لري کوي، یو ځای کاټوي، یو ځای دوه وارې ږدي، دا ترتیب ټول په دې ځای کې کېدلی شي. محترمینو، په دې ویډیو کې مې هم دومره قدر درته وښووله. په راتلونکو ویډیوګانو کې به دا درته چې موږ هیکو څنګه ورکو، موږ ریور څنګه ورکو، موږ نعت ټون څنګه ورکو، بیا د ټون هغه طریقې درته ښیم چې عربي ټون موږ څنګه ولګوو. د عربي ټون ډېر خلک مینوال دي. بیا دا درته ښیم چې په دې کې موږ بدرګې څنګه ولګوو. دا ترتیبات ټول انشاءالله په راتلونکو درسو کې درته برابروم. خو تاسو محترمینو، موږ ته دعاګانې کوي چې الله جل جلاله موږ ته دا وخت راکړي، او زه به تاسو ته دا دعاګانې کوم چې الله جل جلاله دا وخت درکړي چې تاسو دا زده کړئ، پر دین یې وکاروي، او زموږ د یوټیوب چینل در سره یېر نه کړئ. د دې لپاره دا وار وار وایم چې زموږ ویډیوګانې در تاسو پورې در ورسیږي، او بل زموږ چینل ته پرمختګ هم ورکول سي. او دا درس هم پر دغه ځای باندې. الله دې ټوله روغ رمټ خوشحال لري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.